السلام علیکم زوی قرالی دا وخت په خپل کلی کې ولاړم دا خان دا ناشته په لالي دي تاسو ته د خپل کلی یو سو مشهور سیزن اخې او چې ورته دا موټر وړي دومره رشته چې سره به د رکی دي نه دا مخه مخ د غاری نه دا کوم تا تخکاری یو دا غار دا مخه مخ یو کوز د شنګردار سره دا دو غارونه چې دي دا د هغې نښه ده چې کله سوات ته اولني بني ادم راغلي ول آثار قدیمه والا پرې ریسرچ کړی و په دې نه و کړی دا چونکې په روډ کې و دا د روډ د وجې نه پاتې دی او په هغې کلاو کړی و په هغې کې د کوترو موترو سامان مامان راوتی و او غالیګې زموږ کلی په دغه حساب باندې تاریخ په حساب باندې ډېر مخکې کلی دی یعنی مخکې په دې کې شیخ ملی پدی کی پاتې شوی دی آغا دا زموږ په دې دغه کې ورته یو دغه وایي دا جومات او کړپو جومات کړپو جومات د هغې نه شاته د هغه کور دی اوس هم شته پوه شوې پای کې شیخ ملی په دغه شی و پاتې شوی و کله چې هغه نه دا ویش میش وکړو او بیا نا جوړ شو چې بیا نا جوړ شو نو په لارې باندې وړو نو په لارې د بلوګرام او د قمبر په منځ کې په دغه ځای کې هغه وفات شو او هغه ځای باندې هغه بوی تېره واپس به بیا څه وړو خو د قمبر او بلوګرام په منځ کې خښ کړو دا د ما د محمد پرویش استاد صاحب د منګلور د هغه کتاب کتلی د هغه په حواله زه تاسو ته لیکی یم هغه ځای کې بیا خښ کړو د هغه قبر هم هغه ځای شته خو د هغه لیږي تاسو ته زه بله یو ووایم زموږ په کلي کې دا دارالخلافه هم پاتې شوې ده پوه شوې په دې کې د ارسلا خان قبر اوس ته والله بیا هم زه تاسو ته ښیم هغه چونکې په ډېر خراب حالات کې دی خو ماته ده چې ماته څه معلوم شي او ماته د چمیارانو یو خان و هغه راغلی و او هغه ماته خولی و چې توت خوا ته ولاړ دی توت ونه لره توت ونې سره خوا ته ده دغه قبر دی او ارسلا خان دا زموږ مشران دي د کلي او هغه قبر اوس هم شته خو ډېر خراب حالات کې دی زم او تاسو ورته ګورې تاسو ته زخیم السلام علیکم دا ګوره دا زموږ لیږی کلی چې واحد دا کلی دی چې په دې کې بازارونه نشته د سړک په غاړه باندې د هغې وجه سره د هغې وجه دا ده چې زموږ د روډ په غاړه باندې زیاتر چې دي هغه مقبرې دي په دغه وجه باندې په دلته کې دغه نشته آبادي نشته دا رش دومره دی نن سبا په روډونو باندې سړی وایي کم خواته چې لاړ شم ګور ور ور زه سړک باندې پور وځو که نه بیا تاسو ته د سړک نه پور غاړي ته دی ګاډۍ ونه وایي یې نه په چې بس لاړ شي دا زموږ د غالیګي دا بازار دی اوس غالیګي دغه بازار دی دا پکې نه ترسیږي دا پکې سیر دی یو دغه دکان دی اوس تاسو زه بیا یم د ارسلا خان قبر له د هغې دغه راته خیمه چونکې دا دارالخلافه پاتې شوې وه دوه پیرې زما په خیال اوس دا ځای راشي که نه دې خوشحاله کړه دې خوا ته راشي ورېږه یو منټ زه به تاسو ته د لرې نه وښیم دا کم د توت دا ونه هغه ډټ ته سکاري زه کوزېدی نه شم دغه تاسو ته ښکاري دا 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 کوم د وران قبر چې دی دا توت دا ونه چې ورسره دغه ډډ ورسره خوا ته ولاړې دا وله ونه وه د دې نه خوا ته چې دا کوم قبر دی دا د ارسلا خان قبر دی د دې خپل خپلوان هم چېرته دي په چارسده کې دي که چېرته دي خو چونکې دسې څوک دغه پینالي ته ورکه دا هغه سایډ نه وله زه راشم او تاسو ته زه وښیم که نه نو ښه کلیر به وینئ د هغه ځای نه وله راځه مورېږه دا ځای راشي که نه دا ځای به پس کې که به پس کې ګرانه ده هغه طرف ته راته وایم پرېږه یو منټ تاسو راولم دې قبر لا چونکې زړه دنګه وه په دې کوزېدی نه شم خو په دې وجه باندې زه واپس راځم په هغه سایډ وله ځم په کلي کې دغه لوی جومات دی اوس رخ شوی دی ډېر لوی جومات دی دوه چته دی خو د دې پخوا دی دا بینک او دوکانونو خو دا چونکې دا روډ پلن شو د هغې سره کټنګ کې دا هم لاړل
او اخوا ته مخ کی هغه وګوره ټرک دا سلندر نه لو هغه مخ کی مخ مقبره ده دی په یو سایډ ته مقبره ده بل سایډ ته مقبره دا زمونږه پتی دا یو ارفان تو مینی مارټ کوله کړه ده او یو اوس دا ځای تاسو ته خیم دی ته وای زمین شاه بابا مقبره چونکی دا زمین شاه بابا ده او دا ارسلان خان قبر چې ده کنه هغه دا ده دا وګوره دا وسره ده توت ونه دا یې دا دغه قبر اوس د دې څوک داسې دغه نشته چې څوک یې جوړ کړي دا ماته د چارشدې خانو هغه راته دا خولی وو د خواته توت ونه ولاړه ده بیا ول هغه راغلی مو نو د هغه په حواله باندې دا د ارسلان خان قبر او داسې چې اوس زه په کته باندې سازی پورې لاړ شو ګوره مونږ لږې کلی ډېر تاریخي کلی پاتې شوی دی په خپل وخت کې د دې کې د دې کې ډېر ښه ښه تعلیم یافته کسان خو په اعلی اودو باندې ول په ما پلار به کې په خپله مشیر وو داسې دا تاج خان باچا الله دې وخت ټول وفات شوي دي هغه مشري مال و فضلي ربي خان زما تره الله دې وبخي هغه حاکم و ډېر داسې کسان پکې پاتې وو الله دغه نه زما یو تره پکې پولیسو کمانډر و بل په لایسنسونو کې و یو تره مې او مطلب چې څونه کپتان صاحب امیر ناب کپتان صاحب الله دې وبخي هغه هم دغه لیږي وو او داسې مطلب چې ډېر ښه ښه پوسټونه چې ول د سټیټ وخت کې هغه د غالیګي د خلکو سره ول او دا او د هغه دا اوس چې دی نو غالیګي کې ګوره صرف دغه مخکې دوکانونه دي که نه او دا چې دی نو دا پکې یو سټور دی ها دغه د هونډۍ دکان دی دا سټور دی دا مقبرې دي نو په دې کې به څه آبادیان وشي او بس څوک څه پکې جوړ کړي چېره لکه دا صحیح کوي که نه دا هغه سایډ صحیح کوي ټول هغه سایډ دی دغه مقبره دا سایډ مقبره ده پوه شوې زما په خیال چې دا زما اولنۍ ویډیو ده که زمانه پکې سختي شي یا دغه شي نو بهرحال ما له پې تاسو خپله رای راکولی شئ او مهرباني وکړئ تاسو به ډېر هغه وي چې دا بعد ویډیو تاسو لایک کړئ نو ډېره زیاته به ښیي ډېره مننه والسلام.